محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. آمين. برحمتك. مبارك بجانب عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تكرهوا البنات فإنهن المونسات الغاليات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عال جاريتين حتى تبلغا جاء أحس في شرعي تقريبا عندي فمقابلك الدليل لك في باكستاني عبد الجلال توكل جور كده ده ماشي ملفاظ ولا الفاظ بسكرو في نكاح الصحيح شرعي تقريبا عندي تا ده بدار بخت خورد ده جنزل لا دروح فاقر ده يوت شيء ساكن ده استاق نكاح الصحيح شرعي ما نستاق قبول وقبول ده الحمد لله والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأتباعه وذرياته وأبنائه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزق لنا وارزق لهم خير الدارين واحفظنا واحفظهم من شر الدارين. يا إله العالمين الصادق حكم ده رسول الله صلى الله عليه وسلم دا فرشته د دې دوړو خاندانو د فاره د خیر او د برکت سبب الله د مینې د محبت سبب الله د کشنیو د دشمن د حفاظت سبب الله په دې قبول چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم خیر غوښتي الله دې دوړو خاندانو ته د خیر ورسوي. الله چې له کوم شر پناه وغوښتي الله لا دوار خانداننا الأشهر محفوظك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. آمين. برحمتك. مبارك हाँ हाँ
ستي د ګردو مبارک الله دې د خیر عاشه وباسط مبارک بس څنګه شه سیات برابر بس لپس نه راکړه شه ستړي مس ځال دې څنګه شه پروګرام دا ټینټ کی څه شي یار دواړه کیسې دا وکړي ستړي مس ځال دی څنګه یاست زموږ ملګري یاست ښه یاست صحت مو ښه دی او ستړي مس څنګه یې شعر الله هغه ښه یاست ستړي مس ګر ستړي مس ځال ستړي مس ښه یاست ښه یاست څنګه یاست ښه یاست ته ښه یې خیر اوسې یا شکر خیر اوه